د چا د اوښکو سره سمه اندېښنه مې وکړه، چغې مې وکړې او په چغو کې ټپه مې وکړه. تابش نه خفه شوی وم، برداشت رانه ونه شو، توبه د عمر رانه ماته شوه، نشه مې وکړه. شعرونه دي چې نور چې راله را نه کړې تاوان په نیمه شپه کې، نشم زه کولی نور ګزران په نیمه شپه کې. او باسین صاحب خوب کې مې لیدل چې چا ګریوان نه وم نیولی، چا رانه شلولی و ګریوان په نیمه شپه کې. چغو ته مې زړه وشي خو څه وکړم ملګرو، یاد چې راله راشي د جانان په نیمه شپه کې. او څو چغې یې وکړې او د ځان سره لګیا شو، نن مې داسې ولید یو انسان په نیمه شپه کې. منصور صاحب شاهد صاحب قاتل یې ورلدار ته خېجو سحر وختي، چا په کاڼو ویشتی و یو خان په نیمه شپه کې. او ما ورته اظهار د مینې وکړلو تابشه، چا راله راوړی و پیزوان په نیمه شپه کې. زما په شان ناکامه شکست خور یو سړی، زما په شان ناکامه شکست خور یو سړی، په نیمه شپه رامنډې کې د کور یو سړی. او څوک څنګه ځان په زور د دوزخ کندې ته پیش کړي سرجي، څوک څنګه ځان په زور د دوزخ کندې ته پیش کړي، څوک څنګه د زړه وباسي په زور یو سړی. مننه. څوک څنګه ځان په زور د دوزخ کندې ته پیش کړي، څوک څنګه د زړه وباسي په زور یو سړی. او د ژوند د تکالیفو تېرېده بل ها مشکل دي شاهد صاحب، د ژوند د تکالیفو تېرېده بل ها مشکل دي، کېدی نشي چې پارې کړي بې وروره یو سړی. د ژوند د تکالیفو تېرېده بل ها مشکل دي، کېدی نشي چې پارې کړي بې وروره یو سړی. په سپینه لمن داغ ساتل لالیه بې وسي وي، په سپینه لمن داغ ساتل لالیه بې وسي وي، که نن وکلی پرېږدي د پېغوره یو سړی. او د چا د محبت ځان ویستل په مثال داسې ژوندی چې راوباسي څوک د ګوره یو سړی. مننه. د چا د محبت ځان ویستل په مثال داسې ژوندی چې راوباسي څوک د ګوره یو سړی. او څه نه وایي خو شمې بلوي او ورته جاړي، د دې قبر په ملا پروت بې سوره یو سړی. څه نه وایي خو شمې بلوي او ورته جاړي، د دې قبر په ملا پروت بې سوره یو سړی. او دا دومره مشقت خو فقط ستا دپاره وکړي، دا دومره مشقت خو فقط ستا دپاره وکړي، پتا کې په ما زړه خاندي انځوره یو سړی. مننه. او ته راشه تماشا وکړه ښکارېږي چې نجیب دی، ته راشه تماشا وکړه ښکارېږي چې نجیب دی، شلېدلې تڼۍ راغی په سرتوره یو سړی. ډېره مننه. د خدای چې بخونکی مهربانه دی. یو څو شعرونه دي چې موضوع دی جج وی تاریخ په درته وښی اخرت ته مخامخ بشې، ستا به څه انصاف وي عدالت ته مخامخ بشې. تاریخ په درته وښی اخرت ته مخامخ بشې، ستا به څه انصاف وي عدالت ته مخامخ بشې. ستا سره خوند نه کوي د قلم زور در معلوم بشي، ستا سره خوند نه کوي د قلم زور در معلوم بشي. او پته به دې لګي بادشاهت ته مخامخ بشې. هلته لاډ میکالې نه د لا اله لا به وي، هلته لاډ میکالې نه د لا اله لا به وي، د لا نه مخکې څه نشته طاقت ته مخامخ بشې. او مظلوم دی که ظالم، ظالم مظلوم دی که ظالمه ده، مظلوم دی که ظالم، ظالم مظلوم دی که ظالمه ده، پته به دې لګي بادشاهت ته مخامخ بشې. او مکوه چې نشي، مکوه چې نشي کتابونه د سل ولوستل، مکوه چې نشي کتابونه د سل ولوستل، یو قرآن خپل ګوره بصارت ته مخامخ بشې. او وران وطن زمونږ د دې د لاسه دی تی نه منې، وران وطن زمونږ د دې د لاسه دی تی نه منې، دا دوکان دې بند کا نو جنت ته مخامخ بشې. او اپنانا نن دې وښودو عین ورته دا جرم دی، اپنانا نن دې وښودو عین ورته دا جرم دی، داسې نه چې بند کړې زحمت ته مخامخ بشې. قانون شته نه نظام شته، په ځنګل کې زندگی ده. قانون شته نه نظام شته، په ځنګل کې زندگی ده. نه بل څه انتظام شته، په ځنګل کې زندگی ده. مننه. بسین صاحب، قارون، نمرود، شداد، فرعون په یو وخت مونږ لیدلی. قارون، نمرود، شداد، فرعون په یو وخت مونږ لیدلی. ویرونه ګام په ګام شته، په ځنګل کې زندگی ده. او قاضي له عدالت کې اعتدال له کومې راوړم؟
قاضی له عدالت کې اعتدال له کومې راوړم؟ نه عدل نه اسلام شته، په ځنګل کې زندگی ده. مننه. او هر څوکه د هوسو غوندې په ویره ویره ژوند دی، هر څوکه د هوسو غوندې په ویره ویره ژوند دی، او د شرمخ قتلیام شته، په ځنګل کې زندگی ده. خونی انقلاب غواړي په دمونو کله کیږي، خونی انقلاب غواړي په دمونو کله کیږي، په هر قدم کې دام شته، په ځنګل کې زندگی ده. او عزت دی که غیرت دی که حیا کډه په سر دی، عزت دی که غیرت دی که حیا کډه په سر دی، نه ننګ شته او نه نام شته، په ځنګل کې زندگی ده. او نصیب سپوږمۍ ده که رڼا ده او که مینه ده که امن، سپوږمۍ ده که رڼا ده او که مینه ده که امن، نه بام شته او نه جام شته، په ځنګل کې زندگی ده. مننه جی. او د ځان او د جانان به درته څه وایم ملګرو، د ځان او د جانان به درته څه وایم ملګرو، دعا شته نه سلام شته، په ځنګل کې زندگی ده. مننه. او همدرده په اختیار کې مې هیڅ نشته بې الهامه، همدرده په اختیار کې مې هیڅ نشته بې الهامه، کلام شته او پیغام شته، په ځنګل کې زندگی ده. مننه جی. چې خواهشاتو د جنت ترېنه مستي وویستا، چې خواهشاتو د جنت ترېنه مستي وویستا، نو مسلې له خپل خیاله دنیاوي وویستا. چې خواهشاتو د جنت ترېنه مستي وویستا، نو مسلې له خپل خیاله دنیاوي وویستا. ځمکې نن بیا خپل اندامونه ګورې وخوځول، ځمکې نن بیا خپل اندامونه ګورې وخوځول، ځمکې د خپل ستړي وجود نه ستوماني وویستا. ځمکې نن بیا خپل اندامونه ګورې وخوځول، ځمکې د خپل ستړي وجود نه ستوماني وویستا. او یو مسله ده چې خپې زما په سر ایښي دي، یو مسله ده چې خپې زما په سر ایښي دي، یو اذیت دی چې له ما یې قراري وویستا. یو مسله ده چې خپې زما په سر ایښي دي، یو اذیت دی چې له ما یې قراري وویستا. بیګا چې خوب کې مې د یار ښکلی بدن کړلو هیڅ، بیګا چې خوب کې مې د یار ښکلی بدن کړلو هیڅ، سهار چې ویښ شومه توبه مې سمدستي وویستا. بیګا چې خوب کې مې د یار ښکلی بدن کړلو هیڅ، سهار چې ویښ شومه توبه مې سمدستي وویستا. چغې مې وکړلې بیا هم هر څوک غلی ومه، چغې مې وکړلې بیا هم هر څوک غلی ومه، شور مې په خولې باندې اخر هم خاموشي وویستا. مننه. چغې مې وکړلې بیا هم هر څوک غلی ومه، شور مې په خولې باندې اخر هم خاموشي وویستا. مبهمه څه یم او څه یمه او ولې یمه، مبهمه څه یم او څه یمه او ولې یمه، په دې سوالونو کې مې ټوله زندګي وویستا. بورا د ګل د نرمو شونډو نه بوسې اغستې، بورا د ګل د نرمو شونډو نه بوسې اغستې، زړه زړه کې وې چې شهنشاه یم د دې ویړ کائنات. ازغو له ډېره سوخته تیره تیره نوکونه خپلو کې په جنګ وروستو، د خزان خړې هوا توندې چپې په منډه منډه راغلې، یعنی د ګل نازک نازک وجود یې قتل کړلو. بورا له ډېره درده د ګل په وچو پاڼو سره کېښودو، ویې ژړل، ساه یې ورکړه، فلک هر سم یې سوسول غلی و، او په ورو ورو یې حرکت په خپل مدار کې کوو. مننه. دا غزل دی، د دې مطلب دی چې مینې مینتوب به کوې څومره، ها مینې مینتوب به کوې څومره، ها کار د لیونتوب به کوې څومره، ها مینې مینتوب به کوې څومره، ها کار د لیونتوب به کوې څومره، ها. او دا بل شعر دی چې اوښکې تا ته وایم که څڅېږې نه، اوښکې
تا ته وایم که سسېږې نه سترګو کې پړسوب به کوې څومره ها اوښکې تا ته وایم که سسېږې نه سترګو کې پړسوب به کوې څومره ها او بداده شعر دی چې ای ملنګه ځمکه وینې وینې شوه ای ملنګه ځمکه وینې وینې شوه خپلې خپې پیکوب به کوې څومره ها ای ملنګه ځمکه وینې وینې شوه خپلې پښې پیکوب به کوې څومره ها او دا بل شعر دی منصور صاحب چې مه پرېږده رشته د تعلق مه پرېږده مه پرېږده رشته د تعلق مه پرېږده غر کې یوازیتوب به کوې څومره ها مه پرېږده رشته د تعلق مه پرېږده غر کې یوازیتوب به کوې څومره ها او دا بل شعر دی چې جار که ګلوري نه غاړه راکړې نن جار که ګلوري نه غاړه راکړې نن جار یاره شومتوب به کوې څومره ها جار که ګلوري نه غاړه راکړې نن جار یاره شومتوب به کوې څومره ها او مقته ده چې مړه خو بریاله خپل زنګون باندې مړه خو بریاله خپل زنګون باندې پرله پسې خوب به کوې څومره ها او مینې مینتوب به کوې څومره ها کار د لیونتوب به کوې څومره ها د شمار سړي وو سربازانو د دې کلي په ننګ او په غیرت باندې قربانو د دې کلي اجره و میلمانو او ډیوه بله د شپې وه اجره و میلمانو او ډیوه بله د شپې وه جرګې وې مرکې وې مشرانو د دې کلي پیادل به خلک پیر بابا ته تلل په لوړو غرونو پیادل به خلک پیر بابا ته تلل په لوړو غرونو د هغه وخت کړه ښکلي ځوانانو د دې کلي د یو کلي چې بل سره به جنګ و د مچوغړو د یو کلي چې جنګ به و د بل سره د مچوغړو ټولګي ټولګي به خلک ټول روانو د دې کلي ګودر به مازیګر د پیغلو ډکو خو حیا وه ګودر به مازیګر د پیغلو ډکو خو حیا وه ښایسته وې پیچینې دنګ چنارانو د دې کلي درانه خلک پناه شو په هر لور نفسي نفسي شوه درانه خلک پناه شو په هر لور نفسي نفسي شوه او خاکی سو ښایسته ښایسته یارانو د دې کلي وی نه د رقیب نه د ریبار نه د اغیار نه کېده نه د رقیب نه د ریبار نه د اغیار نه کېده زما په زړه کې که ګیله وه نو د یار نه کېده او بیا هم ورغلی یم هغو له د علاج په غرض بیا هم ورغلی یم هغو له د علاج په غرض د چا د لاسه چې ښېګړه د بیمار نه کېده او پیرون په منځ د رودینیل کې خدای پیرون په منځ د رودینیل کې خدای منلی و خو پیرون په منځ د رودینیل کې خدای منلی و خو بیا یې خبره په توبه او استغفار نه کېده او د خان د مننه وی د خان د دومره دلسوزۍ او د خلوص باوجود د خان د دومره دلسوزۍ او د خلوص باوجود ستا زړه د وسپنې نه کلک و پکې لار نه کېده او یو ترنم به د سره شریک کړمه بدلیږي په مثال د موسمونو زندگی خزان تاله واله کی د ګلونو زندگی ہے خزان تاله واله کی د ګلونو زندگی مدام د خپل خاورې او د امن د خاطره مدام د خپل خاورې او د امن د خاطره
مدام د خپل خاورې او د امن د خاطره مدام د خپل خاورې او د امن د خاطره پښتون دې تیروي چې په جنګونو زندگی خزان تاله واله کړي د ګلونو زندگی ہے خزان تاله واله کړي د ګلونو زندگی بورا د سرو ګلونو پرنګونو کیسه ورکړه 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 پتنګ ځان لستی کړه پورونو زندگی خزان تاله واله کی د ګلونو زندگی یو داسې سپیره باد دی د نفاق را الوتلی یو داسې سپیره باد دی د نفاق را الوتلی یو داسې سپیره باد دی د نفاق را الوتلی یو داسې سپیره باد دی د نفاق را الوتلی وسنا کیږي په یو کور کې درونو زندگی خزان تاله واله کړه د ګلونو زندگی ہے خزان تاله واله کړه د ګلونو زندگی دا سوي اسویلی چې مې د خوږ زړه نه راخیږي دا سوي اسویلی چې مې د خوږ زړه نه راخیږي پرتا مې د شونډو په سرونو زندگی خزان تاله واله کی د ګلونو زندگی ہے خزان تاله واله کی د ګلونو زندگی بغیر ستا د نامې نه بل عنوان را سره نشته بغیر ستا د نامې نه بل عنوان را سره نشته بغیر ستا د نامې نه بل عنوان را سره نشته بغیر ستا د نامې نه بل عنوان را سره نشته دل سوز سره شوه پاتې د لفظونو زندگی خزان تاله واله کی د ګلونو زندگی ہے خزان تاله واله کی د ګلونو زندگی